د قرضدارو د خلاصي می سبانه هم نه و او حالات اداسي چې په جیب کې می انا هم نه و. د قرضدارو د خلاصي می سبانه هم نه و اداسي حالات او چې په جیب کې می انا هم نه و. هغه د دې وطن پستړو کې اټاله جنې هغه و د او په پټزو کې و د هم نه و. ورک ورک لالی می سر راوړې و ما سکړې وې سر صدقې لمې په لاس کې شکرانه هم نه و. ستا یارانه د تور کې لار و دومره سخته و چې لکه مرغۍ په ډکو شپه و آشیانه هم نه و. ستا یارانه د تور کې لار و دومره سخته و چې لکه مرغۍ په ډکو شپه و آشیانه هم نه و. هسې مې وخت ځان له برباد کو هسې ستړی شوم ستا یارانه د شوي ټال و یارانه هم نه و. هسې مې وخت ځان له برباد کو هسې ستړی شوم ستا یارانه د شوي ټال و یارانه هم نه و. او غزل لطاړ و ټکی ګډ وډ و او خوله و موه او د لفظونو په توهین سه جرمانه هم نه وه. غزل لطاړ و ټکی ګډ وډ و او خوله و موه او د لفظونو په توهین سه جرمانه هم نه وه. وخت د دې دور د پیرغون نه ځان په څه ویستی وی چې په سړو کې انقلاب له یو دانه هم نه وه. لار ناشنا خلک پردی ولیده څنګ شوی وی بل ستا په چم کې د اعظم سه ټیکانه هم نه وه.